बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेकंड ईयर फिजिक्स की मंगा चैप्टर नंबर फर्स्ट इलेक्ट्रोस्टैटिक स्टार्ट करो। पथियर लेक्चर की मंगा कैपेसिटर और कैपेसिटेंस ऑफ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर मंगा डिस्कस करूँ। नन जंग सर कम टॉपिक थे अगदे इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन। इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन दी टॉपिक मेन मकसद दारे कि फर्ज कम मंगा जंग सर यो कैपेसिटर दे और दी कैपेसिटर मंगा चार्ज को और द चार्ज कोल न बाद परस कमंग दी पदे प्लेटून पे मीन्स की और डाइलेक्ट्रिक मीडियम इंसर्ट को दी पर चार्ज बानी या दी पर कैपेसिटेंस बानी बस सासरात प्रिवजी इनका परस को दा जंग सर यो कैपेसिटर दे और दे कैपेसिटर जंग सर यो द पॉजिटिव प्लेट और द नेगेटिव प्लेट पदी की मख की सो एयर या वैक्यूम इन पदी की जंग सर मीडियम नवा उसके परस की यो डाइलेक्ट्रिक मीडियम इंसर्ट को د دې په کیپیسټنس باندې به د دې اثرات صحیح زمونږ د ټاپک مین مقصد داره خو د هغې مقصد نه مخکې مونږ د یو څو ټرم ډیفاین کوم چې په دې باندې ستاسو کنسپټ کلیر شي نو بیا به مونږ په خپل چې کوم زموږ مین مقصد دی په هغې به تاسو په اسانه پوهېږئ الکتریک پولرایزیشن څه ته وایي او د الکتریک پولرایزیشن نه مخکې ډای الکتریک مونږ څه ته وایو ډای الکتریک میډیم چې که فرض کوم د پلیټونو په منځ کې انسرټ کو د دې کیپیسیټر کیپیسټنس په څه کېږي انهانس کېږي به د دې کیپیسټنس به انکریز کېږي به خو اوس ډای الکتریک څه ته وایي هغه انسولیټر چې موږ ورته ایکسټرنل فیلډ پرووایډ کو او دغه انسولیټر څه شي پولرایز شي الکتریکل زموږ سره الکتریکل افیکټ شو کی نو دغې میټیریل ته موږ څه وایو ډای الکتریک ورته وایو یعنی any insulator چې موږ ورته ایکسټرنل فیلډ پرووایډ کو په فیلډ کې کیدو او په دې باندې پولز کریټ شي دا پولرایز شي داسې میټیریل ته موږ څه وایو ډای الکتریک ورته وایو اوس دغه پولز چې کریټ شي دغه پروسس ته او دغه فینامنا ته موږ څه وایو electric polarization. Electric polarization is the phenomena in which positive and negative charge are separated. Negative and positive charge are separated by a small distance from each other is called electric polarization. چې کله مونږه هغه فینامینا چې په هغه کې څه چل وشي پازیټیو او نیګیټیو چارج د یو بل نه په سمال ډسټنس باندې څه شي سپریټ شي جدا شي نو دغه پروسس ته دغه فینامینا ته موږ څه وایو الکتریک پولرایزیشن ورته وایو لکه فار ایگزامپل زه مثال واخلم فرض کړو زموږ سره یو ایټم دی د ایټم په نیوکلیس کې زموږ سره سری پروټان او زموږ سره په شیلز کې څه ګرځي الکتران ګرځي د دوی د چارج چې کوم سنټر راځي هغه په یو بل باندې څه کونساید وي هغه په یو پوینټ باندې راځي په دې وجه باندې زموږ سره د دې زموږ سره چارج سنټر د پلس چارج سنټر زموږ سره دا راغی او د دې نیګیټیو چارج هم زموږ سره سنټر بالکل دا راغی د دې دواړو چارج سنټرز د یو بل باندې سره کونساید دي نو په دې وجه باندې په دې کې زموږ سره پولز نه کریټ کیږي خو که فرض که موږ دې ته څه وکړو یو ایکسټرنل فیلډ کې کیدو او د ایکسټرنل فیلډ په دې فیلډ کې دا کیدو یعنې موږ ورته ایکسټرنل فیلډ پرووایډ کوم اوس په څه وشي دا پازیټیو چارج به معمولي غونته کې یو طرف ته شفټ شي او دا نیګیټیو چارج به بل طرف ته شفټ شي نو په پازیټیو او نیګیټیو چارج چې کوم سنټر و هغه د یو بل نه څه شو سپریټ شو د یو بل نه جدا شو د یو بل نه جدا شي نو دې فینامینا ته موږ وایو الکتریک پولرایزیشن ورته وایو زموږ سره به دا ایټمس راشي دې کې به زموږ سره د الکتریک فیلډ ډایرکشن داسې شو زموږ سره پازیټیو چارج به یو طرف ته او نیګیټیو بل طرف ته شفټ شي نو دې فینامینا ته دې پروسس ته موږ څه وایو الکتریک پولرایزیشن ورته وایو یعنې چې کله موږ یو انسولیټر ته الکتریک فیلډ پرووایډ کو او په دې کې پازیټیو او نیګیټیو چارج د یو بل نه څه شي په معمولي غوند ډسټنس باندې سپریټ شي دې فینامینا ته موږ څه وایو الکتریک پولرایزیشن ورته وایو اوس موږ مین ډسکس کوو دا چې د الکتریک پولرایزیشن په کیپیسټنس باندې څه اثرات دي چې کله موږ یو ډای الکتریک په کیپیسټنس په پلیټونو په منځ کې کیدو نو په کیپیسټنس باندې به د دې څه اثرات دي خو د هغې نه مخکې موږ یو بل ټرم ډیفاین کوو ډایپول او د ډایپول نه بعد بیا زموږ سره دوه قسم ډای الکتریک راځي پولر او نان پولر معمولي غونته کې به هغه ډیفاین کوو او بیا به خپل مقصد ته راځو
چې دا ډای الکتریک مونږه په کیپیسټر په پلیټ په منځ کې کیدو نو څه چل به کیږي. ډایپول مومنټ څه ته وایي؟ د سیسټم ان وچ چارجز اف ایکول میګنیټیوډ separated by small distance. هغه سیسټم چې پاکې دوه ایکول میګنیټیوډ والا چارج په سمال ډسټنس باندې د یو بل نه سپریټي د یو بل نه جدایي نو دې سیسټم ته موږ څه وایو؟ ډایپول ورته وایو. لکه فار ایگزامپل زما سره دا پازیټیو چارج شو او دا نیګیټیو چارج شو، دا دواړه د یو بل نه په سمال ډسټنس باندې سپریټ دي نو موږ وایو چې خو د دواړو چارج میګنیټیوډ به ایکول وي خو یو بل نه به اپوزیټ چارج به یو فرض کا Q1 شو او بل Q2 نو دواړه چارج به Q1 او Q2 میګنیټیوډ به برابري خو په ساين کې به زموږ سره اپوزیټ وي نو چې دا دوه ایکول چارج دوه ایکول اپوزیټ چارج په سمال ډسټنس باندې یو بل نه شي سپریټ شي نو دې ته موږ وایو ډای پول ورته وایو. ډای مینز ټو او دوه پول کریټ شو او ډای پول مومنټ موږ په پی باندې ریپرزینټ کوو دا زموږ سره برابري کیو انټو ډي د دې میګنیټیوډ به زموږ سره کیو انټو ډي او دا زموږ سره ویکټر کوانټیټي ده د دې ډایرکشن به د نیګیټیو نه پازیټیو طرف ته به دې ډایرکشن وي. زموږ سره ډای الکتریک کې زموږ سره یو پولر ډای الکتریک میډیم کېدای شي بل نان پولر ډای الکتریک میډیم کېدای شي. ډای الکتریک میډیم مخکې موږ ویل چې کم انسولیټر چې الکتریک فیلډ ورته پرووایډ کړي او هغه څه شي پولرایز شي دغه ډای الکتریک ته دغه انسولیټر ته موږ ډای الکتریک وایو. اوس ډای الکتریک یو پولر سبسټانس موږ وایو چې پولر سبسټانس یا پولر مالیکول پکې کم دي او نان پولر مالیکول پکې کم دي. پولر مالیکول ما ډیفاین کړی پولر مالیکول څه ته وایي؟ ا مالیکول ان وچ د سنټر اف ماس اف پازیټیو چارجز does not coincide with the center of mass when no external field is applied. چې کله موږ ایکسټرنل فیلډ نه یې اپلای کړی نو دا ایکسټرنل فیلډ نه بغیر هم په دې کې زموږ سره ډایپول مومنټ موجود وي. نیټ ډایپول مومنټ زیرو نه وي، ډایپول مومنټ موجود وي یعنی پازیټیو او نیګیټیو چارج د یو بل نه هغه د یو بل نه په معمولي غون ډسټنس باندې سپریټ وي. د پازیټیو چارج سنټر اف ماس او د نیګیټیو چارج او سنټر اف ماس د یو بل نه په یو بل باندې کونساید نه وي په یو بل نه په سر ډسټنس باندې داسې مالیکول ته موږ څه وایو؟ پولر مالیکول ورته وایو. د هغې زموږ سره مثال سره H2O شو HCl شو NaCl شو وغیره وغیره زموږ سره دا پولر مالیکول دي. ما پکې اخیستی H2O اگزامپل. H2O زموږ سره په H2O کې زموږ سره غټ مالیکول چې کوم دی هغه سره اکسیجن دی. د اکسیجن سنټر اف ماس دا پوینټ شو او د هایدروجن سنټر اف ماس دا راغی او د بل هایدروجن سنټر اف ماس دا راغی. د دې دواړو چې کوم سنټر اف ماس راشي دواړو هایدروجن هغه سنټر اف ماس په دا پوینټ راشي. د پازیټیو چارج سنټر اف ماس زموږ سره دلته راغی او د نیګیټیو چارج سنټر اف ماس زموږ سره په دې پوینټ باندې راغی. نو د دواړو د پازیټیو او د نیګیټیو چارج سنټر اف ماس زموږ سره په معمولي غون ډسټنس باندې سپریټ دي. نو داسې مالیکول ته موږ څه وایو؟ پولر مالیکول ورته وایو او په دې کې زموږ سره نیټ ډایپول مومنټ موجود دي. ډایپول مومنټ زموږ سره موجود دي کیو انټو ډي یعنی زموږ سره دا د نیګیټیو چارج سنټر اف ماس او دا د پازیټیو چارج سنټر اف ماس دواړه په سمال ډسټنس باندې سپریټ دي. نو زموږ سره دې مالیکول ته موږ څه وایو؟ پولر مالیکول ورته وایو. یعنی پولر مالیکول زموږ سره هغه مالیکول چې په هغه کې د ایکسټرنل فیلډ نه بغیر موږ ورته ایکسټرنل فیلډ نه پرووایډ کړی او زموږ سره ډایپول مومنټ پکې موجود وي. نیټ ډایپول مومنټ زموږ سره اگر چې زیرو وي دا زموږ سره رینډملی اورینټډ وي خو ډایپول مومنټ زموږ سره موجود وي. داسې مالیکول ته موږ وایو پولر. او اوس نان پولر څه ته وایي؟ نان پولر زموږ سره مالیکول کومه دي؟ ا مالیکول in which the center of mass of positive charge coincide with the center of mass of negative charge when no external field is provided. که زموږ سره نیټ الکتریک فیلډ نه وي نو center of mass of positive charge به coincide with the center of mass of negative charge when no external field is provided. اوس ګورئ زموږ سره د هغې مثال زموږ سره کاربن ډای اکساید شو H2 شو O2 شو دا زموږ سره نان پولر مالیکول دي. فار ایگزامپل ما واخیستو کاربن ډای اکساید. کاربن ډای اکساید کې زموږ سره په کاربن ډای اکساید کې زموږ سره کاربن ډای اکساید کې کاربن زموږ سره پازیټیو چارج په دې باندې د دې سنټر اف ماس په دې پوینټ باندې شو او په اکسیجن باندې زموږ سره نیګیټیو چارج دي
نو زموږ سره د دې دواړو سنټر اف ماس به هم په دې پوینټ باندې راځي. ځکه موږ وایو چې زموږ سره د دې سنټر اف ماس د پازیټیو او نیګیټیو چارج صحیح کوانسایډ وي، د یو بل سره صحیح په یو بل باندې د بر راغلي. نو په دې وجه باندې دې مالیکول ته موږ څه وایو؟ نان پولر مالیکول ورته وایو. اوس که فرض کوم دا نان پولر مالیکول هم دې ته موږ ایکسټرنل فیلډ پرووایډ کړو، دا پازیټیو او نیګیټیو د یو بل نه څه شي، د دې د سنټر اف ماس د یو بل لږ معمولي غوندې کې شیپ شي. چې شیپ شي نو زموږ سره پکې ډسټنس پیدا شي. چې کله ډسټنس پیدا شي نو زموږ سره دا پولرایز شي. په دې کې زموږ سره ډایپول مومنټ زموږ سره صحیح چې کله ایکسټرنل فیلډ زیرو وي زموږ سره دې ډایپول مومنټ زموږ سره زیرو وي. خو چې کله ورته موږ ایکسټرنل فیلډ پرووایډ کړو نو دا څه شي؟ پولرایز شي. دا نیګیټیو او پازیټیو چارج سنټر اف ماس د یو بل نه څه شي؟ سیپریټ شي. نو دا به شي پولرایز به شي. اوس راځو چې که فرض که موږ یو ډای الکتریک میډیم د کیپیسټر په پلیټ کې انسرټ کو نو زموږ سره به د دې کیپیسټر چې کوم کیپیسنس دی په هغې باندې به د دې اثرات سی. دا ډای الکتریک میډیم انسرټ کولو نه بعد به د کیپیسټر په کیپیسنس کې چینجز راځي. دا کیپیسنس د دې دا کیپیسټر صلاحیت په انکریز کیږي به که ډیکریز کیږي به. راځئ چې دا ډسکس کړو چې څه اثرات کوي. فرض که زموږ سره دا یو کیپیسټر دی او د دې دا پازیټیو پلیټ دا نیګیټیو پلیټ دا موږ د بیټرۍ سره کنیکټ کړو. د بیټرۍ پوټنشن ډفرنس وي او په دې باندې کیو اماونټ اف چارج زموږ سره سټور شو. نو زموږ سره د دې کیپیسنس دپاره څه ایکویشن موږ ویلو؟ سی از ایکول ټو کیو ډیوایډ بای وي. نو که فرض کا په دې دوران کې په دې کې زموږ سره یو هېڅ قسم میډیم نشته دی، ویکیوم په دې کې موجود دی. اوس که فرض که موږ په دې کې یو ډای الکتریک میډیم انسرټ کړو نو څه چل به کېږي؟ فرض که په دې کې ما کېښودله یو میډیم، یو انسولیټر مې کېښودلو. چې انسولیټر مې کېښودو دغه انسولیټر سره ډای الکتریک میټیریل دی. یعنې چې کله موږ دې ته الکتریک فیلډ پرووایډ کړو نو د الکتریک فیلډ په وجه باندې به دغه میټیریل څه شي؟ پولرایز به شي. اوس ګورئ زموږ سره د دې دواړو پلیټونو په منځ کې خو الکتریک فیلډ شته، د پازیټیو نه نیګیټیو طرف ته د هغې ډایرکشن دی د پازیټیو نه نیګیټیو طرف ته. اوس ګورئ چې کله دا ډای الکتریک میډیم په دې باندې مخکې څه دا پولرایز نه وه، په دې کې زموږ سره نیټ ډایپول مومنټ زموږ سره زیرو. نو چې کله دا الکتریک فیلډ پرووایډ شي نو دلته به څه وشي؟ دې سایډ ته به نیګیټیو چارج شفټ شي او دې طرف ته به پازیټیو. بلکې شانتې نیګیټیو او پازیټیو، نیګیټیو او پازیټیو. یعنې زموږ سره دې ډای الکتریک په یو سرفیس باندې به زموږ سره راشي نیګیټیو چارج او په بل سایډ باندې به سره راشي پازیټیو چارج به راشي. په یو سرفیس باندې نیګیټیو چارج او په بل سرفیس باندې پازیټیو چارج کریټ شو. یعنې زموږ سره دا ډای الکتریک میډیم څه شوه؟ پولرایز شوه. اوس د پولرایزیشن نه بعد ګورو چې د دې په کیپیسټنس باندې به څه اثرات دي د دې. اوس په دې کیپیسټر په پلیټونو باندې چې کم چارج سټور و هغه چارج خو زموږ سره کانسټنټ دی، پای کې هېڅ قسم تبدیلي نه راغلي. خو څه چل وشو؟ دننه چې کم ډای الکتریک میډیم وه هغه پولرایز شوه. چې پولرایز شوه نو زموږ سره یو بل الکتریک فیلډ ډیولپ شو. د دې دا سایډ زموږ سره نیګیټیو چارج او دا لیر دا طرف ته چې کم دی هغه پازیټیو چارج شو. نو چې نیټ الکتریک یو زموږ سره الکتریک فیلډ چې کم د دواړو پلیټونو په منځ کې یو الکتریک فیلډ و، اوس بل یو الکتریک فیلډ پیدا شو چې هغه د دې پولرایزیشن په وجه باندې پیدا شو او د هغې ډایرکشن به هم څه د پازیټیو نه نیګیټیو طرف ته وي. زموږ سره نیټ الکتریک فیلډ به اوس څه زموږ سره پته چې الکتریک فیلډ ویکټر کوانټیټي ده، الکتریک فیلډ انټنسټي ویکټر کوانټیټي ده. نو چې موږ نیټ الکتریک فیلډ معلومو نو زموږ سره به څه راشي؟ لاولای چې کوم ایکسټرنل فیلډ یعنې زموږ سره د پلیټونو د کیپیسټر د پلیټونو په وجه باندې چې کوم الکتریک فیلډ ډیولپ شوی نو هغې نه به اوس دا څه شي؟ ماینس به شي، ځکه چې د هغې ډایرکشن څه و؟ د پازیټیو پلیټ نه نیګیټیو طرف ته و او د دې ډایرکشن به د نیګیټیو پلیټ نه پازیټیو طرف ته راشي. نو زموږ سره به نیټ الکتریک فیلډ راکم شي. چې الکتریک فیلډ راکم شي نو زموږ سره به نیټ الکتریک فیلډ سره راشي، نیټ الکتریک فیلډ به راشي د کیپیسټر په وجه باندې چې کم الکتریک فیلډ و د هغې نه به د پولرایزیشن د الکتریک فیلډ څه شي؟ منفي شي. نو الکتریک فیلډ به راکم شي. اوس چې کله الکتریک فیلډ راکم شي نو زموږ سره به پوټنشن باندې د هغې څه اثرات پکې موږ دا خبره کړې وه چې ای از ایکول ټو په پوټنشن ګریډینټ نه موږ دا خبره راایستلې وه
چې الیکټریک فیلډ زموږ سره برابري دا پوټینشل ګریډینټ برابري. اوس چې الیکټریک فیلډ راکم شو تاسو وګورئ د پوټینشل د څه برابري دا ډي چې موږ دې طرف ته راشیفټ کړو نو وی از ایکول ټو ای ډي. ډي زموږ سره د دواړو پلیټونو په منځ کې چې کوم ډسټنس هغه ده. اوس الیکټریک فیلډ راکم شو چې الیکټریک فیلډ راکم شو نو زموږ سره به څه چل کېږي الیکټریک پوټینشل به هم ریډیوس کېږي. اوس چې الیکټریک پوټینشل د دواړو پلیټونو په منځ کې پوټینشل ډیفرنس ریډیوس شو پوټینشل ډیفرنس کم شو په پلیټونو باندې چې چارج کم دی هغه شان موجود دی. چارج زموږ سره چارج کانسټنټ دی په چارج باندې څه اثر نه راغلی خو تبدیلی په څه کې راغله پوټینشل ډیفرنس کې راغله. د دواړو پلیټونو په منځ کې پوټینشل ډیفرنس ریډیوس شو. ولې ریډیوس شو؟ ځکه چې دواړو پلیټونو په منځ کې الیکټریک فیلډ ریډیوس شو. الیکټریک فیلډ ولې راکم شو؟ ځکه چې دا ډای الیکټریک میډیم پولرایز شوه د هغې د پولرایزیشن د وجې نه نیټ الیکټریک فیلډ راکم شو. چې نیټ الیکټریک فیلډ راکم شو نو د دواړو پلیټونو په منځ کې د پوټینشل ډیفرنس راکم شو. نو چې الیکټریک پوټینشل ډیفرنس راکم شي تاسو وګورئ چې زموږ سره چارج کانسټنټ وي نو کیپیسټنس پوټینشل ډیفرنس ته انورسلی پروپورشنل دی. چې پوټینشل ډیفرنس راکمې نو زموږ سره به کیپیسټنس کېږي دا به انکریز کېږي به. نو دې مطلب دا شو چې کله موږ ډای الیکټریک میډیم انسر کړله کله موږ په دې دواړو پلیټونو په منځ کې مخکې میډیم نه وه هېڅ قسم انسولیټر نه و ویکیوم موجود و نو زموږ سره کیپیسټنس یو شانتي و. خو چې کله موږ میډیم انسر کړه د هغې د وجې نه نیټ الیکټریک فیلډ ریډیوس شو. چې الیکټریک فیلډ ریډیوس شو نو زموږ سره پوټینشل ډیفرنس ریډیوس شو او پوټینشل ډیفرنس چې ریډیوس شو نو کیپیسټنس شو د کیپیسټنس صلاحیت سیوا شو. د دې مطلب دا شو چې کله موږ د کیپیسټر د دوو پلیټ په منځ کې یو ډای الیکټریک میډیم انسرټ کوو نو د دغې کیپیسټر کیپیسټنس به څه کېږي دا به انکریز کېږي. خو دې ډیپینډ په څه باندې نیچر اف د میټیریل باندې نیچر اف د میډیم باندې دی. د ځینې میډیم چې کوم دی ریلیټیو پرمیټیویټي څه وایي چې ریلیټیو پرمیټیویټي څه وایي د دې مطلب دا شو چې په دې کې به زموږ سره پولرایزیشن به زیات کېږي. چې کله پولرایزیشن زیات وشو نو زموږ سره به نیټ الیکټریک فیلډ به څه کېږي به ډېر ریډیوس کېږي او چې نیټ الیکټریک فیلډ زیات ریډیوس شو نو زموږ سره به پوټینشل ډیفرنس په ډېر کمیږي او چې پوټینشل ډیفرنس ډېر راکم شو نو زموږ سره به کیپیسټنس ډېر سیوا کېږي. ځکه چې موږ دا ایکویشن ویلو چې C is equal to epsilon naught A divided by D. خو موږ ویل که فرض که دا هله موږ یوز کوو چې کله زموږ سره د دې دواړو پلیټونو په منځ کې ایر موجود وي یا زموږ سره ویکیوم موجود وي. خو چې کله موږ میډیم انسرټ کړو نو بیا به زموږ سره epsilon naught into epsilon R A divided by D یعنې زموږ سره ډیپینډ کوي د دغه میډیم په ریلیټیو پرمیټیویټي باندې چې دغه میډیم ریلیټیو پرمیټیویټي څومره سیوایي نو دومره به زموږ سره د دې کیپیسټنس انکریز کېږي. یعنې موږ فزیکلي موږ ته پته ولګېده چې د ډای الیکټریک میډیم د انسرټ کولو سره څه چل کېږي چې د هغې سره کیپیسټنس څه کېږي انکریز کېږي.